د خپل وجود پس روان شم زه بیخي په یو دوه کې حیران شم زه څه خلک مخکې وي او څه ورپسې وجود مې مخکې وي او زه ورپسې څه خلک مخکې وي او څه ورپسې وجود مې مخکې وي او زه ورپسې چې جنازه مې له وجود وته بیا یې اوږو باندې راپورته کړم هغه نظم به تا ته ووایم یاره په ټولو پښتنو ته دې هم ډالۍ وي چې زما د ستړي ژوندون ستړی داستان زما د ستړي ژوندون ستړی داستان د ماشومتوب په خوږو پوه نه وم چې د ځوانۍ دورشلته وختمه له ډېرو ستونزو سره وړاندې شومه زه به اکثر په ژوند کې تنګ شوم نو ما به اکثر له خدایه مرګ غوښتلو ما به د ژوند نه ځان جدا ګڼلو ځکه به ما خدایه مرګ غوښتلو په یوه شپه له کاره ستړی راغلم په وجود روغ وم لکه مړی راغلم سترګې مې پټې شوې دستي وده شوم دستي لا څه کوي چې بیخي وده شوم څوک راله راشي ما له خوبه پاڅوي زما وجود مانه په کټ پاتې شي زه خپل وجود د لاسه کلک ونیسم زه خپل وجود ځان ته په زور راکاږم د خپل وجود نه مخکې وروستو شمه یو څو کسان وي ما له خواله راشي زما وجود مانه په بله یوسي یو څو کسان وي ما له خواله راشي زما وجود مانه په بله یوسي د خپل وجود پسې روان شم زه بیخي په یو دوه کې حیران شم زه څه خلک مخکې وي او څه ورپسې وجود مې مخکې وي او زه ورپسې څه خلک مخکې وي او څه ورپسې وجود مې مخکې وي او زه ورپسې چې جنازه مې له وجود وته بیا یې اوږو باندې راپورته کړم خپلې ډولۍ سره په خپله سیبه د کلي بر کنډه ورته وختمه وجود مې ونیو د لاسه که نه ورته مې ویل راپاسه که نه ما پسې ښې منډې وهلې خو چا نه لیدمه ما پسې ښې سلګۍ وهلې خو چا نه لیدمه په آخري کې زما وجود له کنده وکړه کیسه اوږده وه خو بس ما درته په لنډه وکړه سلګو نیولی وم د مخ رنګ مې بیخي خراب و د خوبه پاڅېدم د خولې خوند مې بیخي خراب و لیوال خوبونو کې خپل مرګ ولیده بیا به مې مرګ له خدایه نه غوښتلو بیا به مې مرګ له خدایه نه غوښتلو بیا به مې مرګ له خدایه نه غوښتلو ډېره زیاته مننه کوم قربان شم ډېره زیاته مننه